قيمته نسري قدي 20 20000 روپے قیمت ہے ايو ايو آو دا ايو ايو قیمت نسري قیمت دا 20000 کے آو دادا میاش 35 دن دیا دا پسوری دا 20000 کے جوڑا 20000 جوڑا آو حاضرین السلام علیکم علی حضرت بادشاہ دا خیبر سوسائٹی سر استاد پر خدمت کے حاضر دے ڈراگ مارکیٹ تے اگلی ہو جاتا سو زمالا اس کے گورے 35 دی دیر زیاد مارکیٹ میں گورے نور تاس کو ورے کنم خیو نمبر یا بے پیران شیئر کو او کتا سو دا ویڈیو خوخ شین دا شیئر کوئی لائک کوئی خیبر سوشل ٹی وی سبسکرائب کوئی تاس تا فریش نوٹیفیکیشن درازی دا ورے دا اللہ مخلوق ہے سیکیورٹی دا پارا دا ہنٹنگ دا پارا ہر مقصد دا پارا چھتا سو اخلی نو آغا مارکیٹ کی اویلیبل لی اگر چھ تعداد کی دمر زیاد نہیں خو دا کوالیٹی خدا تاسو مخوخ شی خیبر سوشل ٹی وی سبسکرائب کوئی رازی مونگا نور ہم تاسو تفصیل خیو مونگ سر آور سی کم نسل ہے دا جرمن شیفرڈ جرمن شیفرڈ او دا خو دې ماشوم ښکاری جی لانکوټ دې تقریبا دې 40 دن دې 40 دن دې نو دې ټیم کې دا څه د خوراک سه یو 300 روپۍ دې لور کوي 300 روپۍ جی جی او وخه بګل شو روپۍ دا وخه تقریبا د شپږو میاشتو شي بیا اچھا هاو جی هاو صحیح او قیمت څه دی قیمت دې 20000 کې 20000 او ریایتي قیمت یره 18 کې بوره نور سرشته او نور ما سرشته هر قسم ما سره ملاويږي اچھا جی جی نو ټلیفون نمبر وو 0312 922 9764 افاق نوم ده پدې نمبر واتس اپ هم ده ٹھیک شو دا کوم مسل سپیر ده سر ګولډانګ ګولډانګ ا ته دې کاروبار کې بس کله نه کړې کو ما تا ته څه پته نشي دا ګولډانګ مونږ ته پته لګي کنه پته لګي نو ډېر خلک دا وي وي دا بل نسل له سو کوئی پوینټر دې سو کوئی هغه ګولټه دې دا ګولډانګ دې دا څومره مودې دې یو دا وي دې درو میشتو ها کاروبار دې بس کاروبار پته وای نو چې خولي ما هغه مستاد دې بم ان ورک واغله هغه دې ورک په سو دې ورک پاته زرا ها او دا په سو وې دې له سو دا پاته ورکو دا پاته باندې وې صحیح دا نو تانوم سره فرغاد او ټلیفون نمبر دې سره دا موبایل لا سره نشته موبایل کار نه کوي چرته اوسېږي مې رمزو متا نو کی خالد دا تور بچي چې دې دا کم نه سره دا له بډاګ دی جی دا دوانه دوا له بډاګ دی دا یو چاکلیټ کلر کې دا یو بلیک ته ها اور دغه سره عمر عمر د دې دوا میاشتې 45 دن اوس سخوري دوی یار سخوري خارې نه وتی پیر هټه یاري او شی خوري آواری او شی خوري یاري او خارې نه قیمتي نه سری کدی 20000 روپے قیمت تے ایو ایو آو دا ایو ایو دیر زیات نے گنجیش بابا ایکو خدا خشے دا نیٹ باندې 25 30 40 50000 کے خرچ نہ کونو دا میل نی فیمل دا تورا مادی دا او دا چاکلیٹ نر دیوا اچھا آو صحیح اثر دی کٹن کے میں عمر سن کر دا غوان کوچی جوڑا دا غوان کوچی جوڑا آ جوڑا نرم ما دا دام جوڑا دم دے میاشت ا دادا میاش 35 دن دیا دا پسوی دا 20000 کے جوڑا 20000 جوڑا آوا اچھا خوراک مراک صحیح گئی آوا دا خوارے نو تیار سخری پلیٹ کے بخپلا خوراک کی خیک کیو دی کیل کو تی دا واڑے نہیں خوارے نو تی اچھا تاس تو منگا بچی خو خو لو غٹ سپیڈ تو صحیح ہے چ کم پروت تے دا کم یو نسل دا غٹ دا علابے اوان کوچی کی علابے نسل دے ادی و میاشتے عمر دے او دا ډیر غټ هایټ کوي دا د سوکې لپاره خطرناک سپیدي ها واه سپې سوکې دا ډیر خاص سپیدي اسی خو شریف کاری د نور چغې یو نه نه باندې د اورازي کار نه دي صرف د سپې سوکې کې د اورازي شریفانان ګرځي ګډو سارو زناورو سره غلي ګرځي بس چا د سوې نه تنګول نه کې سپې سکیورټي لپاره کوي دا د دې څه قیمت ده د دې 20000 20000 ها اچھا د دې څه په کې دا یو دا السیشن دی دا غور ته ولا دا بر سمرو مودي دا دا تو میاشت دا مادي دا مادي دا ا فول کور سکیورټي باندې او ډیسپلن باندې ټرین دا سوار ته ولا اچھا د دې څه بیان دا دې 20000 20000 د دې 20000 او ترانزیکشن به کو خیر دی اچھا او صحیح تاسو رمنن دا والے او هم دا دی جی تاسو نو مو ټلیفون نمبر واتس اپ نمبر خلو ہے خالد منوم دی 0301 5928 969 زمان نمبر دی کم نسل دی ولا ګلډنګ دی ماما دا او د سمر مو دی ولا دا د کال دی زم ما یو کال نه پلم ساتلې کار ته ور نیم ساتلې ور کوټي بچیم غټ سلام ساتلې دا سي شوق نم ساتلې نه د ګذر سي ډیوټي کوي دا بس یو ډیوټي م نه کوي خو بس سکیورټي تا او واه ډیوټي کوي ویخي او بس شپې خي مخې تم تړلې بیا او
نو اوس ولې خرڅو اوس خرڅو ګټ په ځان لاله ها وا رسول دې کاکا ټلیفون نمبر یې 0311 دا پسو خرڅه دا په 20000 روپے تخلص کې پختو بل سړي له پختو نور دی بیا بس کوي بس انګلیش ته ور سره وای خیر دی ټلیفون نمبر دی 0310 77 420 30 چیرته اوسېږي نو کیا کی ناظرین تاسو کتل د ډاګ مارکیټ نو موږ تاسو ته د ډاګز مختلف قسمونو کول په پیس په کومو زیات مزدار زماتي کم په کې زیات خوښ شو هغه ماشومان به چې په پیس تاسو یو خوښ نه نیم خبر موږ تاسو سره ټول معلومات شیر کړو ټلیفون نمبر هم د پریان تاسو سره شیر کړی دا سړک به په ویډیو کې به تاسو ته شوم راځي او بهرحال زموږه تاسو ته ریکوست دی چې تاسو خپل کمنټ ضرور کوئ ویډیو ډېر زیات هغه ته نه ځکه چې دا تعداد هم ډېر نو کم چې ډېر زیات راغلی هغه زموږه په معیار پوره نه کوالټي او څنګه ونه موږ نه کور کړی موږ چې کم تاسو په ډیمانډ باندې هغه موږ کور کړی نو دا ویډیو شیر کوئ لایک کوئ خیبر سوسایټی سبسکرایب کوئ بل آئیکن ضرور پریس کوئ تاسو ته فریش نوټیفیکیشن راځي او د ډاګ مارکیټ نه د نن ورځې السلام علیکم شکریہ مہربانی